د خدای په نامه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې تاسو ټول روغ او خوشاله اوسئ. بیا هم ډیره خوشاله یم چې یو نوی کتاب او یو نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې یم. زه حنیفه نورستانی، ستاسو د کیمیا ښوونکی یم چې نن موږ لسم ټولګي پیلو. ګرانو زده کوونکو، دا کتاب موږ پیلو. ګرانو زده کوونکو، تاسو کیمیا سره بلدی؟ تاسو په اووم، اتم او نهم ټولګي کې د کیمیا په اړه ویلي وو چې خپله کیمیا څه ته وایي او مختلف موضوعات په د دې په اړه ویلي وو. خصوصا په اووم او اتم ټولګي کې چې غیر عضوي کیمیا وو، تاسو د اتوم په اړه، د الکترون په اړه، د تعاملاتو په اړه ویلي وو. نو لسم ټولګي هم یو غیر عضوي کیمیا ده، ګرانو زده کوونکو، چې هماغه موضوعات چې تاسو لوستلي وو، هماغه موضوعات مګر لږ تفصیل سره او لږ په لوړه سطحه تاسو په لسم ټولګي کې وایي. نهم ټولګي چې عضوي کیمیا و، بیا هغه په دولسم صنف کې وایي. ښه ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د خدای په نامه خپلې نوې درس پیل کړو چې کیمیا مضمون ده. موضوع د اتومي تیوري د پراختیا تاریخچه ده، چې په درېیمه پاڼه کې یو، لسم ټولګي. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې چې خپلې نوې درس پیل کړو، په دې څپر کې په کیمیا لسم ټولګي کې په لومړی څپر کې موږ د اتوم په اړه وایو چې اتوم خپله څه ده، کوم پوهانو د دې په اړه خپله تیوري یا هم نظریات وړاندې کړي. ګرانو زده کوونکو، د اتوم په اړه مختلف پوهانو خپله مختلف نظریات وړاندې کړي. اول د اتوم په اړه وایو چې اتوم خپله یو یوناني کلمه ده. کوم کلمه ده، ګرانو زده کوونکو؟ یو یوناني کلمه ده چې د دې معنا یو شی چې د ویشلو وړتیا ونه لري. د اتوم معنا هم دا ده. نو دلته لیکو چې د څو کلمو نه اخیستل شوی. ښه، اتوم یو یوناني کلمه ده چې د اتوموس نه اخیستل شوی، خپله د دوه برخو نه جوړ شوی. ګرانو زده کوونکو، یو توم ده. توم یعنی غیر هغه چې د ویشلو وړتیا ونه لري. د ویشلو وړ. او اتمانه، ا نفي کلمه ده، ګرانو زده کوونکو، یعنی غیر یا نه، یو څه چې منفي معنا ولري. نو نفي کلمه ده چې غیر معنا لري، غیر یا نه. نو خپله که اتوم موږ ووایو، اتوم یو څه چې د ویشلو وړتیا ونه لري. ګرانو زده کوونکو، د دې په اړه مختلف پوهانو خپله نظریات وړاندې کړي وو چې اول ځل دیموکریت خپله یو یوناني فیلسوف و چې 1400 مخکې له میلاد، یعنی دا خپله نظریه وړاندې که او ویل چې اتوم د دې معنا دا ده، کله چې موږ یو غټ شی واخلو، هغه ټوټه ټوټه کړو، یعنی د دې نه یو کوچنی ذره جوړیږي چې بل دا وړتیا نه لري چې د هغه نه بل کوچنی ذره موږ جوړ کړو، یعنی بیا د دې نوم اتوم کیښود. کله چې دیموکریت خپله نظریه وړاندې که، هغه وخت پوهانو د دې په اړه فکر ونه کړ، یعنی دا ونه منله. مګر بیا په 18 پیړۍ کې بیا پوهانو د دې په اړه څېړنه وکړه چې بیا په 1800 کال کې، په کوم کال کې؟ په 1800 میلادي کال کې. دلته لیکم په 1800 میلادي کال کې یو بل انګلیسي پوه د دالتون په نوم خپله تیوري وړاندې که او بنسټ یې کیښود. په 1800 میلادي کال کې یو بل انګلیسي پوه د دالتون په نوم خپله هماغه د اتومي تیوري بنسټ یې کیښود او وویل دام خپله کله چې خپله تیوري وړاندې که، دا ومنله چې هماغه دیموکریت چې ویلي وو اتوم یو داسې ذره ده چې د ویشلو وړتیا نه لري، یعنی دا هم ومنله، دا قبول که. مګر بیا دا خپله هماغه تیوري بل مهم ټکو هم اضافه که چې په اوو ټکو کې موږ دا وایو. هغه اول خو دا ومنل، وویل چې هو صحیح ده، اتوم یو داسې ذره ده چې د ویشلو وړتیا نه لري. بل دویم څه و، ګرانو زده کوونکو؟ بل دا وویل چې کیمیاوي عنصرونه ټول اتومونه یو شان دي، یعنی یو رقم دي، یو شان دي. بیا بل دریم دا وویل چې اتوم یو داسې شی ده چې نه پیدا کیږي او نه په بشپړه توګه له منځه ځي، یعنی یو داسې شی ده چې نه دا د دې توانایي لري چې خلق شي یا پیدا شي یا هم له منځه لاړ شي. بل څلورم ټکه، څلورم برخه چې دا وویل، دا څه و، ګرانو زده کوونکو؟ چې مختلف عنصر، د عنصر اتومونه یو ځای کیږي تر څو چې یو مرکب جوړیږي. د مثال په توګه اوبه، اوبه چې د هایدروجن او اکسیجن نه جوړ شوي.
مثلا هایدروجن او اکسیجن کله چې یو ځای کیږي د دې نه څه جوړیږي ګرانو زده کوونکو؟ دوه مالیکول اوبه جوړیږي، چې په دې کې دا هم یو عنصر ده ګرانو زده کوونکو، دا هم یو عنصر ده، چې یعنی دا دواړه یو ځای کیږي د هغه نه یو مرکب جوړیږي. مثلا یو بل مثال د خوړو مالګه چې د سودیم او کلورین نه جوړیږي، سودیم او کلورین د دې نه څه جوړیږي؟ سودیم کلوراید. سودیم کلوراید چې یو مرکب ده، دا هم یو عنصر ده سودیم، دا هم کلورین هم یو عنصر ده، چې د هغه نه کله چې دواړه یو ځای شو د هغوی نه یو مرکب جوړ شو چې سودیم کلوراید ده. ښه، پنځم ټکی چې هغه وویل دا وګرانو زده کوونکو، چې د عنصر اتومونه د هغوی کتلې او خواص فرق لري، یعنی بیلابیل عنصرونو د هغوی اتومونه بیلابیل خواص او کتلې لري. او شپږم ګرانو زده کوونکو، هغوی وویل چې په یو ټاکلې مرکب کې د اتومونو شمیر او ډولونه یو شان دي. او بل اووم ټکی چې دا وویل چې کیمیاوي تعاملونه د اتومونو له ځای پر ځای کیدو څخه عبارت دي، یعنی کله چې هغوی حرکت کوي نو کله چې اتومونه ځای پر ځای کیږي د هغوی نه څه جوړیږي؟ تعاملونه رامنځته کیږي. یعنی دا اووه ټکی چې څوک ویلي وو؟ دالتون، چې یو انګلیسي کیمیا پوه وو، نو دا وړاندې کړی وو. بیا کیمیا پوهانو په 19 پیړۍ کې کله چې د دې همغه نظریه تحلیل وکړه، د دې په اړه څېړنه وکړه، نو هغوی ترلاسه کړي چې دا په اووه ټکي چې دا ویلي وو، دوه ټکي غلط یا غیر مدلل یا بې دلیل ثابت شو. اول یې دا چې هغه ویلي وو اتوم یعنی د ویشلو وړتیا نه لري، یو داسې ذره ده چې موږ نه شو کولی چې هغه بیا هم تقسیم کړو یا وویشو. یو دا غلط و ګرانو زده کوونکو. او بل دا چې ویلي وو چې کیمیاوي عنصرونه ټول اتومونه یو شان دي، دا هم غیر مدلل یا غلط ثابت شو. د دې لپاره ګرانو زده کوونکو، ځکه چې موږ مختلف عنصرونه یعنی زیات عنصرونه لرو چې د هغوی کتلې مختلف ده. مثلا هایدروجن چې تختې په سر ولیکو. ښه، دویم چې هغه ویلي وو چې د ټول کیمیاوي عنصرونه اتومونه یو شان دي، دا هم غیر مدلل یا غلط ثابت شو، ځکه چې موږ مثلا هایدروجن دا چې ده موږ درې رقم لرو، یو هایدروجن، یو دوه او هایدروجن یو درې. نو وګوري د دې هماغه دا یې څه لري؟ فرق لري. هماغه څه چې هغه ویلي وو چې اتومونه یو شان دي، دلته یې فرق لري، نو دا هم غیر مدلل یا غلط ثابت شو. دوه ټکي چې غیر مدلل یا بې دلیله ثابت شو او پوهانو یعنی د منلو وړ ونه ګرځېده، مګر بیا هم ګرانو زده کوونکو، د دالتون هماغه نظریه یعنی په کیمیا کې ډېر مؤثر وو، یو ډېر مثبت ګام وو. د دې لامل وګرځېده چې هماغه پوهانو د کیمیا په اړه نور څېړنه وکړي، او د دې لامل وګرځېده چې دا په پرمختګ وکړي کیمیا. نو همدې لپاره دا تون چې دا ډېره مشهوره ده. نو ګرانو زده کوونکو، دا وو تاریخچه. اوس نننی چې اوس پوهانو د کیمیا په اړه خپله نظریه وړاندې کوي، د په څلور ټکو کې مونږ وایو. اول یې دا ده چې اوس پوهان داسې وایي، یعنی دا یو نوی او معاصر تیوري ده چې اوس پوهان اوس دا منلې ده او همداسې ده. نو هغوی وایي چې اتوم د ویشلو وړتیا لري، یعنی خپله د اتوم نوم غلط ده، ځکه چې کله چې موږ دا وویشو بیا موږ وایو په راتلونکي درسونو کې چې بیا کله چې اتوم دا تقسیمیږي یا ویشل کیږي د هغوی نه مثلا پروتون، نیوترون او الکترون لاسته راځي. یو دا ده. دویم دا ده ګرانو زده کوونکو، چې اتوم خپله کوچنۍ ذره ده، مګر د ساده وسایلو په واسطه دا نه تجزیه کیږي، مګر د پرمختللې وسایلو په واسطه دا د دې وړتیا لري چې دا څه شي تقسیم شي یا تقسیم شي. نو ګرانو زده کوونکو، یوه دلیل چې مخکنی یا هم پخوانی علماو دا غلطه کړې وو، یعنی خپله نظریه وړاندې کړې وو چې اتوم د دې وړتیا نه لري چې تقسیم شي، یو دلیل دا ده ځکه چې هغه وخت دا پرمختللې وسایل موجود نه وو. د همدې لپاره هغوی فکر کول چې اتوم څه ده، یعنی د ویشلو وړتیا نه لري. بل دریم ګرانو زده کوونکو، کیمیاوي عنصر اتومونه همیشه تل په حرکت کې دي،
یعنی هغوی حرکت کوي مګر کله چې هغوی ته حرارت یا تودوخه ورسیږي د هغوی هماغه حرکت چټکتیا زیاتیږي او د دې لامل ګرځي چې هغوی څوکي تعاملات جوړ کی یا هم تعاملات رامنځته کیږي. د مثال په ډول که دلته موږ تختې په سر یو مثال موږ ولیکو، مثلا ګرانو زده کوونکو فکر وکړئ چې دا یو لوښی ده، نو په دې کې مثلا یو شی دلته موږ رسم وکړو، نو دا فکر وکړئ چې الکترونونه دي یا اتومونه دي. همیشه که دا حرارت ولري یا ونه لري ګرانو زده کوونکو، دا دوی ټول څه لري؟ حرکت لري. مګر که دوی ته حرارت ورسیږي، مثلا دلته یو حرارت یو سرچینه ده، نو د هغوی هماغه حرکت چټکتیا څه کیږي؟ ډیریږي. یا هم یو بل مثال، مثلا یو ډیر ساده مثال ګرانو زده کوونکو، مثلا یو مڼه یا هم یا رومیان، کله چې موږ په ژمي کې دا کیدو، کله چې ورځ تیریږي یعنی څو ورځ ورباندې تیر شي، نو دا څه کوي؟ دا خرابیږي یا خوسا کیږي. دلیل یې څه ده؟ ځکه چې د هغوی د اتومونو ترمنځ څه کیږي؟ تعاملات رامنځته کیږي. مثلا که عمده په اوړي کې چې هوا ډیره ګرمه ده، کله چې موږ دا رومی یا هم یو مڼه یا یو میوه کیدو، نو زر خرابیږي نظر له ژمي، ځکه چې هغوی ته تودوخه یا حرارت رسیږي او هوا ګرمه ده. نو دلیل یې دا ده ګرانو زده کوونکو. او څلورم او آخرینی دا ده ګرانو زده کوونکو چې د بیلابیل عنصرونو د اتومون د کتلې حجم او خواص کتله حجم او خواص یو بل نه څه لري؟ فرق لري. د مثال په ډول کله چې موږ هایدروجن او اکسیجن په نظر کې ونیسو، یا هم د دې مثال راوړو، مثلا هایدروجن او اکسیجن، دا فکر وکړئ چې یو لوښی ده او دا هم بل. نو وګورئ ګرانو زده کوونکو، دا مثلا دا اکسیجن وي او دا هم هایدروجن. په دې کې هم ذرات موجود ده، په دې کې هم ذرات موجود ده. نو ګرانو زده کوونکو، موږ وویل چې د هغوی په حجم، کتله او خواصو کې فرق ده. مثلا دا اکسیجن ده ګرانو زده کوونکو، چې د ژوندي موجوداتو لپاره دا یو ډیر مهم او حیاتي ماده ده، یعنی د دې په واسطه موږ دا تنفس کوو تر څو چې موږ ژوندي پاتې شو. هایدروجن هم ضروري ده، مګر نشي کولی چې د اکسیجن ځای ونیسي. بل ګرانو زده کوونکو، د دې حجم ته وګورئ چې دا ډیر ده او دا هم کم ده. بل کتله، چې د هغوی کتله هم فرق لري. خواص موږ وایو چې دا ډیره مهمه ده نظر لدی. بل حجم هم دا ډیر ده، دا کم ده. او بل کتله ګرانو زده کوونکو، مثلا د اکسیجن کتله 14 ده او د هایدروجن 1 ده، یعنی د دې هماغه کتله بل د دوی حجم او خواص یو بل نه فرق لري. ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې د نننۍ درس، چې لومړنی درس د لسم ټولګي کیمیا مضمون وو، په سمه توګه زده کړی وي. تاسو کورنۍ دنده دا ده چې هماغه د پوهانو تیوري چې موږ دوه درې دانې وویل او معاصر تیوري، دا ټول یو ځلی بیا خپل ځان سره ووایئ او زده کړئ. ګرانو زده کوونکو، که نننۍ درس کې کوم ستونزه لري، تاسو کولی شئ کومنټ کې مطرح کړئ. او که غواړئ د کتاب صاف ترلاسه کړئ، د همدې ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود ده. او که غواړئ ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. تر بله جلسې چې یو نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو لوی او بخښونکی خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ. خدای پامان.